د جدائے ورز د شمار ما ټول تاریخونه می پزړا لیکل دینا او ی توان د دوالو برابر دینو وتا کبللی ما کبللی تازه بللی ما او ی دوالو په یو کلاس کې سبق وینو واغ ډاکټر چوز ذهنی بیمار شما رازی برسوات راشنو یگران دا ٹانک لاری می سارا مات وینا او یا دا سیلر آلا او یا پیار را پری وط چی ڈیر استڑی شما او دا سیلر آلا یا دا سیلر آلا او یا پیار را پری وط چی ڈیر استڑی شما او دا سیلر آلا او یا دا یارانی کولو نینو یزد دسترگو غڑی دون وخکی ما او یچی رات لی نشی وادی مکڑنو او یا پما دس پی پما زی گر تڑلی دینا او یا بیاد باران پش پرا نشینو او یا دخپو خاپ ندی لالا لیدلی دینا او یا پجڑا غستر کی جاڑینو او یا چاچ پیار پسی دش پی جڑلی وینا او یا پا کابل جنگ دے او یا لالے می بندے او گلدنے ورللے گما او یا پا کابل جنگ دے یا پا کابل جنگ دے او لالے می بندے او گلدنے ورللے گما او یا پا کابل جنگ دے او یا نری نری باران وری گینو او یزد جانان دیدن لزم لمد بشما او ی خلید وینو ڈکرا وڑنو او ی جنے پیار پس بنگڑی خوڑلی دینا او ی نور بدنم پخلوا نخلما او ی پزڑ میں وخل درزن درزن می خونا او نور اپلار دیو وشا دبارا او جن ای کمال ایرا نکلی نو او ی پپلار دیو وشا د تیزاب بارا نو نا او ی لوری د مور پشان خیست دنو او یا دا تو رنگڑی زامن پلار تتلی دینا